نور چې کم مرګري وي غونډولونه اوس راوچول موږ له دانه مان پرارو دانه مانو بنیادی مقصد دا دی چې د ورته لون دی په موږ باندې ظلم کیږي محمد عارف بریګیډیر دی چې غله براګا ورته ویل چول یې واخا په غریب او عوامو باندې ظلم کوي زه جرنل قمر جاوید باجوالا مونږ اونور اعلی حکام دی چې هغه په آرمی کې دی او هغه ان د ملک کی خاطر جنگیږي هغه له زه دا اپیل کوم چې دا کم ظلم دی مصر چولو دی اتق ظلم دی کم ظلم دی لیکن واضح ہے ظلم دار ہے چی مون پس ما کو باندے قبضے کوی ای مون پس مل کو باندے قبضے کڑی ری ای بولی بازار یم رانے نی ولای لای ای غریبان و یتیمان و حکون اینی ولی دو گو مخکم دی ملک سرا غداری کولا گیر سوال دیاری پتا ولی او وسم غدار دی وسم غدار دی او سن طولو لدا غی کاؤں با پیل کاؤں اللہ حکام لطولو لزدہ پیل کاؤں چی تا ظلم دی باند کرائشی لغه بوټي واپس ټول وخل کم چې يرغالي په خپل غتنر بوټي چې ګرل شي وغه ټولې واپس وخل سه پاتې کوم کې بلی خلک ته غوي وی چې د زمکه متنازع او د زمکه دی مونږ دو نه دا چې دا دی یو کاستو لہذا په داونی پروګرام مونږ نه منزور دی مافیا
کوي باندې کوم دلی هغه سپورټ کوي بریګډیر هغه سپورټ کوي زمينه اته له اوس راغلا سپورټ کوي موږ تا کته مافیا ته بوتي نو مانو نو مانو دا کته مافیا نو مانو نو مانو دا مافیا مور دا کته مافیا مور دا احتجاجی مظاہرین لگیاری مظاہرہ کریں